السلام علیکم ملګرو جان اسخانه امید لرم چې روز جوړ ټیک ټاک په ملګرو نن سره یو ویډیو شریکوم او د چا دا دا کسانو د کم کسان چې په پاکستان کې او غوی د شانتي یو ملته مسافرې باندې ځین غوی په کور کې د شانتي سمره خفګانی آیا چې کم د کس سمره خپې یو به د خپل وطن لاړ شي د بار ملته او یا سعودي شو یا دوبه قطر مسقط د شانتي مختلف ملکونه دي نو آیا که مسافر سمره په سخت ژوند تیرې سمره تکلیف باندې ژوند تیرې د سره پاره چې یو خوږی چې زمونږ د غمل له غوډ ته ترکی ورکی او بیا د غوی خپل د بچو د پاره کور د پاره چې د پاکستان کې د حالات ډیر زیات خراب ډیر کمزوري دي نو د پاره د مسافر یو ویډیو د در سره وګوري خو کسانې لازمي شرکو کغه په وطن کې او کده وطن نه بار یو د ویډیو ګور لازمي به شرکو ځکه چې غچا خامخص زوی رو رشتہ دار دا خامخ مسافر نه غوډ لازمي چې کوم د ویډیو شرکه ځکه دی کې یو میسج دی یو سبق پکې دی د مسافر کوم د زړه غبړاس کم خفګان غټول دلته کې تیر ځکه چې د دوی دلته چې راشي د مسافر نو یو کس ډیر زیات تکلیف کې خو خدا خره چې کور کې دغه لسته کسان لک سہولت کې د سه دغه مسافر یو کس ورته ډیر زیات د غړ مضبوط کړي دغه سخت تیرې دی لپاره چې زما په کور کې لک سہولت او دا ټول چې کوم دی واړه مشران دا خوشاله راځي د ویډیو سره د ویډیو سره وګورئ د مسافر چې دا د کور نه رواني ګو د سمره خفګان واړه ماشومان غټ جاړي آیا چې کوم دی دا ولي جاړي دوستان تاسو دا ویډیو کتل دا مسافرو ویډیو وا دا مسافر چې کله د کور نه روانېږي څومره واړه غټ ماشومان ټول جاړي دا دې لپاره جاړي چې ځوان دا خو دې لپاره چې بيدا مزدوري کوي دا بار ځي نه دې لپاره دا خفګان کوي ځکه چې د مرګ ژوند هیڅ پتن لګي دا مسافر بیا کال پس دوه کال پس دا شانتي روغ راځي کنه دا شانتي پسند کې راوړي دا چې کوم د کور ته مسافر راځي دا کور کې مور یا پلار یا رشتہ دار دا چې کوم نجوندې کنه مړی نو ډیر زیات خفګانونه دا پریشانی دا بار ملکونو کې سمر چې دا مسافر تیاری د سره لپاره دا کور دا لپاره تیاری دا ماشومان دا لپاره تیاری دا مسافر دا ژوند دی او دا مسافر چې کله رواني کنه دا غوي دا ژوند دی دا تیاری کې چې دلتم خفګان اتم خفګان د دې لپاره چې کور کې یو لسته کسان د سہولت کې ملګر سمر ویډیو کسان ویډیو ګوري ویډیو مخه شي لازمي سره ډیر شیر کې سمر شیر کې دي شي او اخر کې لازمي شیر کې سمر چې مسافر دي کې پار وطن کې دا غوړم شیر کې چې ای په کورونه کې دا غوړ شداران پته ولګي چې به مسافری دومره ګرانه ده یا دومره چې کم ده اسانه ده یا دومره پکې سہولت یا دومره مشکل ده او کم چې په کورونو کې او دا غوړ شداران دا شته راغلي د چا بچي د چارونه د چا سي ناغوریم لازمی دا ویډیو شیر کی چې د مسافر د غژوند دی او د شان ژوند تیاری او پسنګ حالت کې زی او پسنګ راځي نو اجازه تر لکه الله پامه.